جلال الله خان راته 2 لکه روپۍ راته جلال الله خان منلي. جلال الله خان خواله تللی ثنا بیل بوټی دی یاره یوه چې لرې لوپټه وینم خوی مې فشار کته کېږي. ما چې زما خوی خیابۍ له ډوډۍ وکړه چې خفه رانه نه شي لور یې اخلم سوال کار نه څه ووایم لنګولی به زه کوم که نه وړه به زه غږم او هغه به راله صرف ترانه ته ورارتي او زه خلا فلحال وړوکی یم ځوانۍ ته نه یم رسېدلی ډېر وړوکی والله ډېر سبزانه دا دې کې مقصد دغه سبزانه چې لکۍ راته وشڼی ما وله ولیښېلی دی په دې کې مقصد جرګه کېنول غواړي دې کې مقصد تر له منډه راځي دې کې مړی وشتلی راځي چا چې اوس مې باندې کړه څېړۍ لرګې دې ور وشتلې او بناکي صابونه بناکي تېل او تک زیړ لاس پاکی دا په تشناب کې ځوړاندې واده په دقه واقع خوند کوي. قدرمنو دوستانو سلامونه احترامات خدای دې وکړي چې ټول به روغ او جوړې وي. یو ځل بیا زه اظهار ارمان ستاسې په درانه چوپړ کې حاضر یم او دوستانو نن له ډېرې موده پس د مسلم خان خواته راغلی یم. مسلم خان چې په ټولنیزو رسنیو کې خورا شهرت پیدا کړی او یوه دوره وه چې تېره یې کړه. دا چې دا ډېر وخت د ټولنیزو رسنیو نه لرې پاتې شو نن یې موږ خواته راغلي یو د هغې هغه ژوند چې اوس خلکو پرېښی دی هغه خلک چې په هغه وختونو کې چې دا په ټولنیزو رسنیو کې خورا ډېر مشهور شو او خلک یې خواته راغلل. اوس ګورو نن چې د دې خواته څوک شته یا نشته هغسې مینه او هغه دبدبه د مسلم خان سره نن هم شته او که نشته. نو دوستانو ورځو مسلم خان خواله. مسلم خان دی څنګه چل دی؟ السلام علیکم مسلم خان ستړی مه شي جوړ تازه تکړه ستړی مه شي. څنګه مشرخې مسلم خانه څنګه خیر دی صحت ښه دی؟ لارې درانه وځه چې بدن وننوځو کېږي نو صحیح دی دا به ماته پرېږدې زه به یې ونیسم دا به وباسو دغسې دا طرف صحیح دی ښه راځه دې ځای ته کښېنه مسلم خان ته کښېنه زم د بدل ته کښېنم ته دلته کښېنه آفرین. مسلم خانه دا راته ووایه چې څنګه یې خیر دی صحت ښه دی؟ خیر خیرت په خیر یې؟ په خیر دی. نو ژوند ښه روان دی؟ ژوند ښه روان دی ماشاءالله. چېرته ورکې دا ډېر وخت نه ښکاري؟ دغه وخت دی چې ځکه ورکم چې دغه دوکانداري کوو نو بل کار خو هم نشته دی. ها دوکانداري څنګه ده؟ دوکانداري ماشاءالله یاره خپله ډېړي مې کوي خپله ډېړي کوم څنګه د اړیکې لګه خو مقصد مخکې به مې غره کې بزې ساتلې هغه به مې کولې اوس مقصد الله پاک رمانې رحم وکړو الماس یې خدای مور پلار ته آباد لري دوکان له هغې ودان کړی او دا بسکټ او دا شنې چوره بس دغه خپله ډېړي مې برابروي بیا 100-200 روپۍ برابروي. د پخوا په شان هغه مینهوال دی اوس هم راځي که نه؟ یاره مینهوال اوس کم شو. ولې؟ یو جمعې په ورځ باندې ډېر زیاتي جمعې په ورځ ډېر زیاتي او نور مینهوال داسې کم شو مقصد دا خو اوس جمع شو دا بوتلې موتلې نه وځي دا چې خیره څه وړی شو بیا به د واورې موسم په شروع شو بس بیا به بوتل هم ښه وځي هر شی ښه وځي. نو اوس دغه غریبي مقصد 800 روپۍ 500 روپۍ برابرېږي. نه د ښه مسلم خانه دوکانداري ښه روانه ده د ورځې 200-300 ورته پاتې کېږي؟ هو داسې پاتې کېږي انشاءالله دغه کار کېږي 300 پاتې او مینهوالو نو پرېښی اوس مینهوالو داسې چې جمعې په ورځ باندې ډېر زیات راځي داسې سودا مودا کېږي که نه او نور داسې خیلي په ورځ پنجشنبې په ورځ باندې هغه څوک چې مخکې راتله او تا سره یې مرستې کولې هغسې څوک راځي اوس؟ هغه نه راځي. ولې نه راځي؟ نه راځي نو مالداره شولې مالداره شوم ځکه اوس نه راځي پیسه دې مقصد پیدا کړ هو ځکه نه راځي. چې پیسه دې پیدا کړې ده نو بیا خو مشکل یو سړي لور ویلې د 4 لکه 2 تولې سره وایي خو ته دې خپله مینهوال ته ووایه چې کوشش راسه وکړي چې څه دا دغه وکړو. دوستانو د مسلم خان همدغه ارمان دی چې همدغه یو ارمان دی چې مسلم خان یې تر کومه ځایه ورسو خو متاسفانه چې دا ارمان پوره نه شو. نو دوستانو باندې غږ دی چې مسلم خان د وټساپ شماره به موږ ورکړو مسلم خان سره مرسته وکړئ او تر څو دغه یو ارمان یې فکر کوم پاتې دی دغې ته ورسېږي. څنګه مسلم ښه زه به مینهوال ته به زه دا پوښتنه وکړم د خیره څخه چې مقصد ته دلته راغلی دا دوکان مال الماس هم جوړ کړی مور پلار ته خدای آباد لري ما اوس په یو ځای کې پرتی لور هغې سره وروره سړی 8 ساعتې راځي دی وره مکتب ودرېږي کوژده مې کړې هغه زنانه موږ زنانه تلیاقه کورې ولو هغې زنانه راغلې دا کورې ولو پټه خو مې نه ده فلحال خو مې واده او فلحال له مې مقصد زما خو هر ساعت په وچه واده یي نو اوس دې هغه کوژده پټه کړې موږ ته دې نه دي ویلي نه تا ته مې مقصد ته پیا نه شول ته زمونږ ورور یې که نه
ورور به نه خرابوه ښه ما په شنګر کې اخیستې 4 لکه روپۍ 2 تولې سره دا وایي دا 4 لکه روپۍ 2 تولې سره زه کوم ځای نه کم څه خټ خو نه ده چې رابې وم اوس به مهر کم شي 2 لکه روپۍ او 1 توله سره او جنۍ دا رشته په دې شنګر کې دا تر دوی مې مخامخ دی ما له خپل ځای کې مې له خپل دوکان نه کوک ویوړ ما چې زما خوښه ابۍ لا ډوډۍ وکړي چې خفه رانه نه شي لور یې اخلم سوال کار نه دی د پردۍ لور ساتل ډېر ګران شی دی خیال دی اوس راته وایي چې مقصد 4 لکه روپۍ 2 تولې سره راکړه تاسو دې ټول مینهوال ته وایي چې تاسو باندې 1000 روپۍ نه راځي کوشش وکړئ مقصد زه خو ستاسو ورور یم بیا چې ستاسو کور ته وراندار راځي څنګه ورور یې ته موږ ته جواب نه وې په کوژده پټه کې لکه پټ لیږي او موږ ته جواب نه وې ورور یې خبر ته کوم کنه بلال خو واده مقصد نه ده کله بلال خو دوا یې راسه نه ده کله صرف دوا پاتې ده پیسو ته خبره باندې ماتې شوې چې مې ورکړې پکې نه لکه مقصد دې سپی نه شولې که نه ته ما په خبره پوه نه شوې هغه زنانه چې رالې داسې ویل چې ستا شوه مقصد دغه شیان پوره که او بیا راشه ستا شوه داسې راته ویلې او جلال خان راته 2 لکه روپۍ راته جلال خان منلي جلال خان خواله تللی وي دلته راغلی و ستا خواله راغلی دلته هغې سره مخامخ هغې راته وویلو چې مقصد مسلم خانه ته صرف جنۍ خدارې واخله دوا مواد یې وکړه نو 2 لکه روپۍ دې په معاش ورکوم او جنۍ مې ځلې دا ما ته اوس په یو ځای کې راته بل چا ویلې په کامه کې دی هغه د 3 بچو سوالمان هغه خو نه اخلم په دې پسې بیخي څه نه هغه نه اخلم نه ولې هغه 3 بچو هغه کونډه ده کونډه نه اخلم دغه تنکۍ جنۍ پسې بیخي څه خراب شوی پسې ما وبشي کیږي مړه کیږي هر څه کیږي اورې مسلم خان او زه خلا فلحال وړوکی یم ځوانۍ ته نه یم رسېدلی ډېر وړوکی والله ډېر وړوکی ښه مسلم خانانو اوس وړوکی ته واده ته به ورسېږي دا په قلاره کېږي دا سبزه نه ده دې کې مقصد دا سبزه نه چې لکۍ راته وشڼئ ما وله ولیښېلې دی په دې کې مقصد جرګه کېنول غواړي دې کې مقصد ترله منډه راځي دې کې مړی وشتلی راځي که داسې نه ده دا په قلاره کېږي غوریجه به ورجي جوار به ولجي غلم به لو شي کال ته به خبره ولیږي داسې په مخ په منډه نه کېږي وکړه چې شی به وشي خاد ما ته د سړي لور منلې دا داسې په قلاره کېږي داسې په قلاره نه کېږي مقصد دا خو سبزه نه ده چې مقصد پړپ کې واچو سالم لی رابوځي که نه دې کې جرګه کېنول غواړي په دې کې سپین ږیرې کېنول غواړي دې کې مړی وشتلی راځي دې کې غم خادي راځي خیال دی غلم به پاخه شي کارینونه به وربل شي پټی به وربل شي کار ته به خبره وولیږه او مقصد دا خو په قلاره کېږي داسې په مخ په منډه نه کېږي ښه دا ته خوند نه ده راوړی چې تاله سار په پړي کې وتړي چې څوک مسلم ده دې شاندې نه وړه او کوشده ولګو دا په قلاره کېږي دې کې جرګه راځي دې کې ټېله راځي دې کې مړی وشتلی راځي دې کې سپین ږیرې کېنول غواړي وروره دا داسې په مخه په منډه تاله نه کېږي چې نن به سالم به لاړ شي او شنګر مجردانو ته وایي چا چې ښځې نه دي کړې هغې ورته را مشوره ورکړي او مجردان چې چا چې ښځې نه کړه الله دې پسې ړوند کړي چې په دوربین کې ولې ولې یو دی هغه خوا ته ناست دی بد ګوریا دا ها څه نشته دا هم ستا په شان مجرد دی دوربین کې بیا ویني څه اوس ته تا تېره ده اوس د هغې پته هم درته او هغې پته م راته شته ده چې ما څه په څنګل کې نه د دې سم دي هېڅوک مې ویني نه ټول مې جوړه که نه او جمع را باندې راغی غېږه مې تشه ده وړو مور نشته ډبل بیډ شته دی خو میرا خو یاد وغلی دا کار به وشي ته څه وایې ستا زړه څه وایي دا کار اوس په اسانه نه کېږي دا به ته د هغې لپاره لږه جړها کړې د هغې لپاره به لږ ایکټینګ کړې اوس دلته ولسوالۍ نه څوک راغلی او مشر و یو مې ضمانتي مې یو شابودي ناجح پېژنې برق رئیس یو مې هغه ضمانتي ورکړه یو دلته د کوزه ځای کې دی ابوبکر قماندان صاحب هغه مې ضمانت نه ورکړي زما ضمانت به کوي زه به ښځه وام نو کنځم بیا نو ښځه خو سړی لوپر ورته ښکاره شوې ښځه وې ښځه به سړی ویم کنظیم بیم چې مقصد هسې مثال یې ویم مقصد نه ویم داسې مثال نه ویم سبا را رامانځله اوبه نه راخلي یا مقصد شی نه راخلي یا مې مقصد کته بازار ته ځم او دوی راپسې بقې وایي هسې مثال زه بیا دا ښځه څه دپاره کوم نه منځله اوبه خو به ورله ته رالي
مسلم خانه ښځه کې خدا خبرې شته ګوره اوړه به ورله نه دی اوړه به ورله کاغه کې اوړه به ورته زاغه کړم ښه ځای به ته جارو کې ښه صحیح ده که نه صحیح شوه بل څه شی اودس چې هغې که اوبه به ورله ترالي زه به یې له راخلم څپې کې به ته تپي ښه او د بار کارونه به هم ته کړي ښه اوس څه زه ووایم لنګولی به زه کوم که نه ښه اوړه به زاغه کړم او هغه به راله صرف ترانه ته ورارتي پیړې به زه کوم پیړې به ته کړي اوبه په به یا په کور کې راوخېږو او وروره نور کوي مساله دې څنګه کړه کوي مساله نه ده شوې یاره ولې چا ونه کړه چا ونه د کوي پروګرام ونه شو نه ده ښه دوستان مسلم خان کور کې موږ خپرونه کړې وه تاسې به چینل کې کتلی هم شئ چې دوی هغه سیند غاړه وه ټول ماحول موږ کتلی وو چې د اوبو ډېر زیات مشکل لري د مسلم خان بیچارګي او بوډۍ مور ده هغه د کونړ لوی سیند ته ځي ډېر لرې هم دی تقریبا د دیو د کور ورته 10-15 دقیقې لاره ده د هغه ځای نه په منګي کې اوبه راوړي نو موږ مخکې هم غږ کړی و چې مسلم خان ته دغه کوي ضرورت حل شي نو دا به ډېره ښه خبره وي او اوسه پورې هغه د مسلم خان دغه مشکل نه دی حل شوی او موږ مخکې هم ډېرې هلې ځلې کړي وي وسې مو کړې وي چې وګرځو یارانو دوستانو ته هغه څوک چې خارج میشتي ملګري وو هغوی سره مو هم رابطې وکړلې او دوی سره مو په خپل وس او توان مرستې کړې وي خو اوس دا چې مسلم خان دغه د کوي ضرورت نه دی حل شوی نو مسلم خان په خلکو غږ دا دی چې د کوي ضرورت حل کړي وروره کوي ضرورت راته حل کړي وروره زموږ یوه بوډۍ مور د هغه هم کله کاته منګوله کوزه شي منګی په افسر راوړي ته صابې نال کلي د هغه پې اوبه کوي نو دا خو مسلم خان کوي مشکل چې نه دی حل او ته واده وکړي اوبه به هم بېرته راوړي هو نو مجبوري ده نو څه وکړم ژوند به سخت نه شي مجبوري ده نو دا پیدا څه شی شوه پیدا دا شی شو چې مقصد هغه مې په کور کې ناست زه به څه خر واخلم په خرو به وله به راخېږم نو هغه به په کور کې ناست دی او دا ټول کارونه به ته کوې نو پیدا څه شی شو د دې واده نه د پیدا څه شوه مړه زه خو یم تېر شه دې واده نه تېر دې شوه صحیح شو زه مړه نن دې ځای کې هم د دې واده نه تېرېږو بس ته مینهوالو غږ وکړه زه واده نه کوم مینهواله بس زه تېر شوم کوي ضرورت راته حل کوي واده نه نور تېر یم زه واده نه تېر شوم خو ماله صرف کوي قدرې ووایي بس زه به واده نه تېر شم واده نه به تېر شم او کوي راله همداسې تېر کړم ژوند به داسې تېر کړم د مرګه پورې تو دغه 2 لکه روپۍ چې ورکوي او یوه 12 روپۍ به دې باندې کوې وباسه هغه مور به دې ورته دوا کوي او انشاءالله واده نه تېر شم او دغه وکړئ کوي راله وباسئ او دې سره راویښه جو بچې کوې صحیح دی او کوي صحیح دی واده نه به تېر شو واده نه به تېر هغه شیرینۍ خو ته غوښتې وې که نه هغه څه موضوع وه لکه شیرینۍ راته به جواب ثنا بیل بوټی دی ثنا بیل بوټی دی یاره یوه چې لرې لوپټه وینم خوی مې فشار کته کېږي فشار پونۍ ورته به جب کې ګرځي فشار پونۍ جب کې ګرځي هغه د توبې موضوع دې رښتیا ورکه کلي مخکې به چې تا ویل چې لوپټه وینم او توبه هغه توبه پکې اوس نشته ښه ته ما نه یوه پوښتنه وکړه دا سړی به ما نه یوه پوښتنه وکړي وایي مسلم خانه دا واده په څه ورځ کې خوند کوي زه وایم واده څه ورځ کې خوند کوي مسلم خانه ما ته یې ووایم تا ته ویم که نه واده څه ورځ کې خوند واده په داسې په ورځ کې خوند کوي چې غټ څاپوڼې ورېږي او ورته دې ول لګولی او پلدې دې راکش کړي او تک تور چجوس پې باندې کړه څېړۍ لرګې دې ور وشتلې او بناکي صابونه بناکي تیل او تک زیړ لاس پاکه دا په تشناب کې ځوړاندې واده په دقه واقع خوند کوي خدای زما دې توبه اوس هم څه پوښتنه وکړه مشره ستا ملا یعقوب خان برادر خان ته ستا څه پیغام دی ښه ما وکړله دا به وکړي ما وکړله زه ته یې راته ووایه ستا ملا یعقوب مجاهد ته څه پیغام دی او دوه یاد کړه که نه ملا یعقوب برادر خان او برادر خان ملا یعقوب خان برادر خان ته ما دا پیغام دی چې سور تاخډیم چې دی افغانستان به انشاءالله تعالی ګل ګلزار کېږي په دغه ځای به تک شین نیرځي په هغه اړه باندې به تک شین نیرځي مسلم خان ملا یعقوب خان برادر خان نه د خدای توفیق ورکړي چې افغانستان ګل ګلزار کړي او د خاص کونړ بله نه د پاکستان په خوله کې ښودی نه شي دا خواږې دي که ترخې دي مسلم خان ملا یعقوب خان برادر خان نه د خدای توفیق ورکړي چې افغانستان ګل ګلزار کړي بدله باندې غږ د خرچې داسې پیدا چې افغانستان چې دی ګل ګلزار به شي بجلی نه به جوړ شي جرندې به جوړ شي افغانستان به وشي او پاکستان به راندې
کونړ بله چې په خوله کښېنوي تا خواږه دي که ترخې ولې نه ورکو ولې هلته هم مسلمانان دي مسلمانان خو نه ورکو نه ورکو افغانستان به انشاءالله ملا یعقوب خان برادر خان به ګل ګردار دی د خیره انشاءالله او زه انجینر یم ملا یعقوب خان برادر خان چې دغه موږ مشران دغه په چوکو کې ناست هغه چې ناست او پاکستان نه چې کوم ماجر را پاتې دا لا ښه کار وشو چې خپل افغانستان ته رال او مړه پاکستان کې دال وروره دال به خواړه او وروره دې کې غوښه دلته وروره غوښه شته دی وریجه شته دی کاڼیانې پخېږي کباب پخېږي دا لا ښه کار وکړو ماجران دې خدای روغ افغانستان ته خپل وطن ته راواخوت هغه دی خپل وطن چې دی که نه هر چا ته خپل وطن کشمیر دی خیلی دی دا لا ښه کار وکړو چې دا د پاکستان چې دی که نه پاکستان هغه موږ خاص پاکستاني چې کوم راواخوت خپل افغانستان ته راواخوتو پاکستان کې دال و غرکلي د غرکلي کني یو او وروره اوس خپل افغانستان ته رال ښه خپل افغانستان چې دی زموږ افغانستان دی ستاسو هم افغانستان دی د خیر ته انشاءالله تعالی خپل وطن به د خیر ته جوړ د ګټه به جوړو دا زموږ وطن دی صحیح شوه د خیره ته بالکل مسلم خان به ډیم کې پوره مرسته کوي که نه او زه به انجینر یم نقشه به تاسو او دوستانو د مسلم خان پیغام دا دی چې د کونړ په سره طاق باندې باید د برېښنا ډیم جوړ شي خدای دې وکړي چې دا ارمان یوازې د مسلم خان نه د ټولو افغانانو ارمان دی او دا ارمان یې پوره شي مسلم خان په وروستیو کې کوم پیغام یې ووایه چې بیا موږ هم ځو نه څنګه پیغام څه خواهش لري د ډیم نه غیر اول به مینوالو ته سلامونه وړاندې ټولو مینوال ته په دوبۍ کې په امریکا کې کم وطن کې ټول مینوال ته د مسلم د خوا نه اول سپیشل سلامونه ورسېده او مینوال د ماله نور هېڅ کار نه کوي یو واده نه هم تېر شوم خو ماله دغه کوی جوړ کړي اوبه دې راله رسه ډاکټر راوخېږئ که کوی جوړی که وروره شیشې اخلې کار څه کوي خو اوبه راته بیخي څه نشته دی او سار نه وروره یا بوله زه کوشم یا مې مور کوزه شي وروره هغه هم بوډۍ ده چې مونږ چې دا اوبه راوخېږو رسا دی کور کې راته یوه ټینکۍ جوړه کړو سمټ هغه او لاندې کوی جوړ کړو دا خو ډېرې قصې کړي خو بس څه کوم نوی پیغام شته بل نشته نوی ارمان نشته نوی ارمان مې دغه دی چې مقصد ماسپښین مازدیګر اذان راوړه ارمان درته ویم نوی ارمان دغه دی چې مازدیګر اذان یې کلی دی والله رانه خفه کېږي د خیره څه څوک خوړ ته کوشي څوک سیند ته وخېږي څوک دې ځای ته وخېږي الله رانه خفه کېږي دوه رکعاته مسافرۍ مونځ وکړي دا خو مې ارمان نه صحیح شو بیخي صحیح دوستانو مسلم خان د ډېرې موده پس تاسې ولیدو خپرونه په همدې ځای راټولوم او نور قضاوت تاسې ته برېږدم مسلم خان خپلې خبرې وکړې د پخوا په څېر هم نه دی اوس ښایسته خبرې کوي ښې خبرې کوي مسلم خان وایي چې ښځه نه غواړم ما ته دې په کور کې کویا جوړ شي بل لوی ارمان مې نوی ارمان دا دی چې د سره طاق ډیم دې جوړ شي چې افغانستان ګلي ګلزار شي په همدې ځای خپرونه پای ته رسوم تر بیا چې ښې چارې خدای پاک